دی بخون کی یا مهربان خدای پنامه د ژوندون تلویزیون قدرمنو لیدونکو السلام علیکم و رحمت الله و برکاته. بیا هم زموږ ولایتي خبرونه د پکتیکا ولایت سروبي په ولسوالۍ کې یو. دغه ځای چې ګوري د سروبي د ولسوالۍ مرکزی بازار دی، ولی بدبختانه چې د 15 کاله دلته دغه بازار جوړ شوی دی. تر اوسه ماسې خامه دی، دوړې دي، شاوخوا چې ګوري که څه هم کوڅې لري، نقشه لري، خو ډېر خوار دوکانونه دي، د خټو جوړ شوي دي، خلک هم په دوړو سپېره میره ښکاري. دلته تر څنګ پورې یو کلینیک او یو مکتب هم لري، ولی هغسې د خلکو ژوند تغییر نه دی کړی. که څه هم دغه خلک ډېر پیسه داره دي، په عربي وادو کې کار کوه، په نورو ځایو کې ښې مځکې جایدادونه لري، خو ژوند یې په ډېره ټیټه سطحه باندې دی. نو زموږ نننۍ خپرونه سروبي ولسوالۍ د خلکو د ستونزو او مشکلاتو په اړه باندې ده، چې امنیت یې څنګه دی، خلک څه غواړي، کلتور یې څنګه دی، هغه جرګې مرکې د پخوا په شان باندې شته که نه. نو غواړو په دې خپرونه کې درته وړاندې کړو، نو هیله لرو دې خپرونې تر پایه پورې راسره مل اوسئ. کې د کوم ځای د کوم کلی یو نوم دې څه دی؟ زه عزت خان د سروبي ولسوالۍ د عباسخیرو د کلی. دلته د سروبي په ولسوالۍ کې د کومو قامونو خلک اوسیږي او تقریبا کوم لوی او مشهور کلی لري؟ د سروبي ولسوالۍ کې چې اوسیږي دلته د خروټي قوم ده. په خروټي قوم کې بیا دلته دوه قومونه دي، چې مثال یو زکوخیل ده، یو عادي خیل ده، غټ غټ قومونه دي. بیا په زکوخیل کې، په دې خیل کې بیا داسې واړه واړه قومونه دي، مثال تر 100 تر 150 پورې قومونه زیات کم نه دي. او کوم لوی کلی لري؟ مهمې سیمې مقصد لکه رباط د سروبي هغه سیمه ده، د منګاروتې طرف ته د موږ دغه غټې غټې سیمې دي، د موږ د چینه کلي طرف ته دغه د موږ غټې غټې سیمې دي. خروټې دا تر اوسه پورې د پخوا په شان دی که نه کمرنګه شوی دی؟ انتپا خو انشاءالله د خلکو لکه پخوا چې وه هغه رقم انتپا کېده. د دې خلکو جوړښت خو انشاءالله اوس د سروبي د خلکو دغه خروټی کوم قوم چې ده بیخي ښه جوړښت ده. تر پخوا نم اوس لکه پخوا چې و تر پخوا رقم روان ده، خو اوس موږ د نږدې وختو کې ډېر پروګرامونه جوړ کړو دغه د خروټې دلته 2 ولسوالۍ د 6 ولسوالۍ مقصد دغه هم ټول راټول کړه، ټول خلک سره کېناستلو او ټولو ټینګه وکړله چې موږ تاسې به په یو غږ په یو آواز باندې یو آواز به پورته کوو، د موږ نورم انتفاق ټینګ سوله. کوم وخت چې دلته یوه مهمه مسله پېښه شي، په اصطلاح د قتل یا د ځمکو د دعوو، زیاتره خلک حکومت ته ډېر ځي که نه د مشران ځه راځي؟ دلته خو بعضې خلک حکومت هم ځي چې هغه حکومت رسدګي لري، هلته حکومت ورځي. بعض جو کې رسدګي حکومت نه لري، هغه بیا راځي مشران یې فیصله کوي. ډېرې خبرې بېرته د حکومت نه راوځي چې هغه بیا مشران په جرګو باندې فیصله کوي، په جرګو باندې بیخي ښې فیصله کوي، فیصلې کېږي. ځنګلونه اوس په څه حالت کې دي؟ خلک ځنګلونه وایي نه وایي، کام څه پرېکړه کړې په دې برخه کې؟ د ځنګلونه خو موږ خلک پخوا به خلکو ول، اوس خلک یې نه وایي، ولې اوس نن سبا زلغونځی ډېر قیامت سوی ده. موږ خلک تور زر زلغونځي ته یایي، نن سبا زلغونځی تور زر سوی ده. نو هغه په کال کې هره ونه په مابینه یوسي، هغه په کال کې خپل سر ورته پره کوي، ابره ورته کوي. نو هغې ویل ته ضرورت نه شي څوک یې وایي. بیا زموږ په قومونو کې ټینګه ده که څوک هلته غر ووایي، شنه ونه وایي، هغه کس موږ راوړو دولت ته معرفي کوو جنایي ته، چې تر څو هغه خپل تر اوسه د کار سوی نه ده، انشاءالله نه به کېږي. سره د دو چې دغه سیمه امنیت هم ده، دولت هلته څومره کار کړی دی؟ حکومت داسې پروژې په لیکلې نه دي، دلته امنیت هم شته. اوس که بعضې ولسوالیو کې یا بعضې ولایتو کې دوی پروژې نه عملي کوي، خو دوی خو یو پلمه زده ده چې مثال هلته بې امنۍ ده. اوس په سروبي کې خو بې امنۍ نشته، په سروبي کې د پروژې ولې نه عملي کېږي؟ موږ حکومت ته دا پیشنهاد ده چې په سروبي کې زموږ په ساحه کې د خروټو په منطقه کې دلته باید پروژې عملي کړي. پروژې مهمې پروژې دي چې مثلا هغه باید جوړې شي دلته؟ دلته خو پروژې مقصد د خلکو ته باید مکتبونه جوړ شي، په ډېرو کلیو کې مکتبونه نشته، او بندونه جوړ سي لکه د زامې بند او دغسې نور بندونه، بیالې جوړې سي، دغه د کسو مځکې
دغه زراعت کارونه باید د خلکو ته وسی د خلکو غوښتنې د تاسو مشرانو د طریقه د دولت نسدي چې دولت باید د څه وکا د دولت زمده غوښتنه ده چې دغه د موږ کوم بچان ورکړي دي د تنن سبا د منطقه ساتلې ده صحای ساتلې ده دغه د موږ بچان باید د نور میمایا کې وسایل ورکړي کوم ستونزې هغه ستونزې ورته حل کړي او چې نور امنیت پراخه شي د سروبي ولسوالۍ نه نور ولسوالۍ نقل باید وکړي نور ولایتونه ډاکټر صاحب اشرف غنی هم دغه پیشنهاد لکه سروبي څرنګه امنیت راوستی ده په دغه رقم د نقل واخیست د سروبي کې امنیت څرنګه ولې راغلی ده څرنګه راغلی ده په دغه رقم باید نور ولسوالۍ کې نور ولایتو کې هم دغه امنیت داسې پراخه شي راشي دولت تر اوسه کوم کارونه په دې منطقه کې کړي دي یوه لیسه جوړه کړې ده چې هغه خو یو مطلب وروسته یو څه ګټه رسېږي او یوه مرکزي مدرسه جوړه کړې ده او څه مطلب منطقه کې مکتبونه جوړ کړي چې دغه مطلب عام ولسته پایده رسېږي په دوم قدم کې سړک جوړ کړی ده له ارګو نه تر آباد پورې بې کفیته یا کچه ډېر پېښو ښایسته سیمې لیدلې چې راغلي به یاستئ او مطلب تر اوسه پورې بار بار غوښتنه دلته کېږي خو غوږ یې فکرولی نه ده حتی څه کوي چې مطلب دلته کوز زموږ له ولسوالۍ چې په کوز د قاعدې ورته موږ ورته دلته یو پل ړنګ ده یو په زامه کې ړنګ ده د څو کاله ورته غوښتنه کوو دولت تر اوسه دم نه ده جوړ کړی خالص وادي خو راکېږي خو عمل نه دی شوی نه نو کوم خدمت کړی ده چې داسې پرې موسې جوړې کړي دي مو کارونه یې کړي دي چې دلته عام خلکو ته فایدې رسېدلي دي نه یې کومه داسې موسې دلته پلې کړې ده نه تر اوسه داسې خدمت کړی چې عامو خلکو استفاده ځینې کړې ده اوس د دې سړک موږ بار بار غوښتنه کوو تر اوسه پورې څه غوږ نه دی فکرولی د خلکو غوښتنه څه ده دولت نه باید کومې برخې کې دلته کار وکړي د دولت غوښتنه په دې دا شی ده چې باید دا سړک ته جوړ شي دا مطلب باډر ته تللی سړک ته لره باد ته دالې اوس په اساسي تو جوړ شوی ده چې دا یو ترانزیت لار دی ترانزیت غوښتنه کوي خلک د یو سرحدي علاقه ده چې موږ ته ټوله فایده له دې لارې جوړېږي که دولت د سړک جوړ کړي ټوله منطقه ته یې فایده رسېږي کاروبار ورسره پراخېږي مقصد د لار بند وي مطلب اوس په میاشتو میاشتو بند وي مریضان نه هلته باډر باندې شپو په ورځو پراته وي لار بند وي پاکستان باید د دولت په دې باندې کوشش وکړي چې د لار خلاص کړي د پاکستان سره تر څو د خلک رفت آمد وکړي ډاکټر ته رسېدګي وکړي او شی راشي ارزانه ورسېږي د غوښتنه دې مطلب دلته موږ ته دا یو کار کړی چې کومې په ښه غټ جنجال اچولي یو جومات چې د ریاست جمهوریت له خوا اعلان شوی چې په هره ولسوالۍ په سطح کې په ولسوالۍ باندې یو جومات جوړېږي او دولت مطلب راچک شوی ده بازار کې مطلب ولسوالۍ بازار کې مطلب جوړس خوښ وي هلته مطلب یو جومات جوړېږي او دولت اوس راچک شوی ده موږ مطلب پورې ته درده کړی ده او موږ ته یې تصدیق کړی ولسوالۍ ولایت ټول راجا اوقاف کړو او مطلب مقابل کې بل یو قوم دی موږ مطلب موږ ته خپلې منطقې ده هغو غریبانو ته یو جومات ورکړی موږ په هغو جومات دعوه نه لرو نن یې موږ خپل مشکل کې اچولي یو ته امر د جماعت ورکړې او موږ ته پوری بدل راکړې او تر اوسه پورې دولت خپل حقیقت دې ته نه چرې ته د خالص کومونه په جنگا چیز د جماعت آیا د بازار کې حقیقت ده که دې غو باید ټول کوم ده موږ باید ټول مخته بلایت مقام ته کلی وو او موږ ورته وایو چې کدی باید ټول جماعت موږ مبارکي ورکو الحمدلله د خدای کور د موږ دې دښمنی نه کوو نه دې جماعت یو خلاف یو د دلته جوړ کړه حکومت کوم حقیقت ور موږ ته جوړ خو تر اوسه پورې دولت په دې غوږ نه ده ګرولی چې آیا د موږ ده کدی باید ټول د خالص موږ مشکل په جنجال اچولي موږ یې په خوابدګي جوړ کړو موږ یې په خوابدګي تشخیص کړو که چیرې د قانون کې د بازار جومات موږ ته امر کړي او که د کلي موږ مبارکي ورکوو دا به سوله ده ته جوړ دي مطلب د کومو کې مشکل نه جوړي موږ خالص دا په کوم مشکل نه جوړي که اکیت کو خپل کار کولی شي دولت یا خپل پروژه کولی کولی شي یا مطلب سر تر رسولی شي خپل کار دی وکړي کوم نه مشکل نه شي Thank you.
قدرمن لیدونکو د سروبي ولسوالۍ امنیتي وضعیت نسبتا د نورو ولسوالۍ په پرتله باندې ډیر ښه دی. مرکزی ساحه ډیر آرامه ده. په سرک باندې تګ راتګ د شپې د ورځې ټول کیږي. داسې خاصې پیښې نه ته سترګو کیږي چې دلته وشي چې هغه د دښمن تخریب وي یا په اصطلاح تعرض وي. کله کله جنایي پیښې صورت مومي خو ولې ډیر د ګوتو په شمار باندې کمې. دغه خلک د خروټو د قوم دي. دا د دولت سوالار خلک دي یا خپله سیمه پې ګرانه ده. د خپلې سیمې امنیت یې ساتلی دی. تر اوسه هغسې اساسي مشکلات لکه په نورو سیمو کې چې دي په همجوارو سیمو کې دي دلته نشته. دلته یوه بله مهمه خبر دا ده چې دلته زیاتره خلک د پخوانه چې وو هغلته یې اربکیان درلودل یا یې څلوېښتۍ درلودې. اوس هم د مغو چوکاټ کې دلته ډېر خلک دي چې مسله شوي زیاتره سرتیري یا په اصطلاح امنیتي کسان د همدغې کلي د همدغې سیمې خلک دي چې صلاح را اخیستې اند محلي پولیسو اند ملي وردو اند پولیسو په چوکاټ کې مسله شوي دي. د دې خپلې سیمې را او ګودار ورته معلوم دی نو ځکه ډېر مثبت واقع شوي امنیت یې ټینګ کړی. زه قومندان د سروبي دریخان شهید ورور زما نوم بادرای ده. کله چې دریخان شهید شو بیا دښمن عملی په سروبي زیاتې کړلې. یوه داسې فکر کاوه چې موږ باید پوستین سکوتکو او ولسوالۍ له منځه وسو. بیا هم په دوی باندې عملیات وکړل د ګومل په ساحه کې سروبي په ساحه کې چې ډېر دښمن مړه کړل. د دوی مې د کتې قومندانان مړه کړل او له دوی چې مې لینجرې راوستې دولتي لینجرې چې دوی پرته په کومو نورو ولایتو کې وړې وي هغه مې ورنه وړلې. هغه بعده دښمن په څټ وتنبېدو. اوس الحمدلله د سروبي وضعیت ښه برابر ده. په یغو ولسوالیو کې کم کم مشکلاتونه شته لکه چاربران او ګومل. په یغو ولسوالیو کې دښمن هلته شتون لري خو سروبي په ولسوالۍ کې د شتون نه لري. د سروبي ولسوالۍ کې داسې سیمې نشته چې تر تعدید لاندې هغه سیمې چې دي چې د ګومل او چاربران هغه سکوت ولسوالۍ چې دي په هغو ساحو کې دوی هلته ستونزې هم لري او موږ ورځو هلته عملیات هم سره کوو. او په هغو جاکم جنګ نورې سروبي ولسوالۍ کې داسې ستونزې نشته او دوی کوم مزایل کله کله هغه هم له لرې سرونه په سروبي ولسوالۍ باندې ځینې مزایل وسړي او مخامخ حمله نشي کولی. تشکیلات هم کافي دي او وسله هم ماشاءالله ښه ده. دفاع کوی سو ولس له موږ سره ډېر انکاره دغه ټولو که پوستو کې که په ولسوالۍ کې دغه بچیان د بل ولایت نه دي راغلي. دغه ټول دغه ولس زمین دي. دغه ولس غونډ بچیان را کړي دي او په موږ باندې نازیز دي. موږ په دوی نازیز. دغه ټولو کلک انکاري ده را سره. ټولو په څنګ ولاړ دي. د دومره امنیت چې راغلی ده دغه د ولس برکت ده. او دلته خو جنایي ستونزې کمې دي. ډېرې نه دي. کمې کمې ستونزې چې دي د دې مځکو په باره کې د خلکو. بیا هلته موږ قومي مشران راځي دلته ولسوالۍ ته. بیا ولسوالو یا دوی خپله غټه جرګه جوړه کې خپلې ډېرې حل کوي دغه ستونزې قومي مشران حل کوي. دولت نه خو ډېر خوشحاله یو چې موږ ته یې وسله هم راکړې ده. ماشه هم راکړی ده. مړۍ هم راکړی ده. دا خو د موږ خپله ولسوالۍ ده. باید موږ خپل توپک هم خپلو رپو باندې وکړو او مړۍ په خپلو رپو باندې وکړو. هر څه خپل وکړو. له دولت نه ډېر خوشحاله چې موږ خپله ولسوالۍ ساتو. دوی موږ ته وسله هم را ده. ټانګې هم را ده. ماشه هم را ده. له دولت نه ډېر خوشحاله یو. ولس نه مو هم دغه غوښتنه ده چې مثال دغسې امنګي باید وساتو لکه ته ساتلې هم چې ده. انشاءالله د موږ په ولسوالۍ کې به مشکلات نه راځي که د موږ دغسې امنګي کوشش وکړو دغسې نور هم وساتو. بسم الله الرحمن الرحیم. د نیکو هیلو احتراماتو په وړاندې کولو سره پکتیکا ولایت د زون په سطح یو د هغو ولایتونو نه ده چې په داخل دې ولایت کې امنیت نسبتا نورو ټولو ولایتونو ته ښه ده. په دې وروستیو کې نه تنها په پکتیکا کې بلکې د افغانستان په اکثرو ولایتونو کې امنیتي وضعیت یو څه ترنګړی شوی ده. خو الحمدلله بیا هم د خپل میړني ولس او همدارنګه د میړنیو امنیتي ځواکونو په مټ نسبتا امنیت ښه ده. یو څو ستونزې لرو. ستونزې امنیتي ستونزې هغه هم
په داخلي ولایت کې نه بلکې په هغه لارو کې مواصلاتي او اکمالاتي لارو کې دي چې پکتیکا د نورو ولایتونو سره او د مرکز سره وصل کوي، لکه د پکتیا د زرمت په ساحه کې او همدارنګه د غزني د اندړو په ساحه کې. علاوه د دې نه تاسو ته بهتره معلومه ده چې پکتیکا یو د هغو ولایتونو نه ده چې یو خواته د غزني او زابل او خوست او پکتیا د ناامنه ولسوالیو سره په رابطه یا په هغه کې ده، او بل طرفه د پاکستان یا د کوزې محکومې پښتونخوا سره تقریبا 350 کیلومتره اوږده پوله لري. خو بیا هم نسبتا د زون په ټولو ولایتونو کې په داخل د ولایت کې چې ښه امنیت لرو هغه پکتیکا ده. مونږ بعضې ساحات لرو چې هغه د لوړو تهدیداتو سره مخامخ دي فعلا، اما د هغوی دپاره کوټلي امنیتي تدابیر لرو. کوشش مو دا ده چې دغه تهدیدات چې امنیتي تهدیدات په دې بعضو سیمو کې موجود دي هغه د منځه یوسو، د هغوی دپاره منظم یو امنیتي پلان مو جوړ کړی ده. قدرمن لیدونکو، که څه هم د تیرو څلوېښتو کلو جګړو د افغانستان ټولې برخې وځپلې، خو د معارف برخه یې ډېره وځپله. ځکه اول وخت هم چې مجاهدین راغلل نو معارف یې وځپو، مکتبونه وسول، معلمان ترور شول، مکتبونه فعال شول چې کوم ځای پاتې وو. نو بیا وروسته په دغه دوامه جګړه کې چې امریکایان راغلل، بیا هم مکتبونو معارف ډېره ضربه ولیدله. زیاتره مکتبونه ړنګ شوي وو، کوم چې جوړ شول هغه بیا تخریب شول. خو خلک چې بهر ته ولاړل، راغلل، د معارف یا د پوهنې هغه د علم ارزښت یې ولید. اوس ټول خلک کوشش کوه چې په بچیانو سبق وایي، ولې یو فقر او اقتصاد او بله نه امکانات د دې باعث شوي دي چې ځینې سیمې دي بې تعلیمه پاتې شي. دلته هم د پکتیکا ولایت ځینو سیمو ته چې راشي، داسې ځایونه دي چې هلته بیخي ښوونځی نشته، او که ښوونځی وي هغه استړل شوي، او یا هم که کوم ځای ښوونځی وي نو هغه هغسې فعال نه وي. دلته هم راغلی یو د سروبي مرکزي لیسې ته، که څه هم تعمیر یې د ورایه ښه ښکاري، شاګردان هم وو دلته، اوس رخصت شول. خو کوچنیان او ځوانان چې وپوښتي، دوی د تعلیم زمینه پیدا کړي او هڅه کوي چې تعلیم وکړي. ځوانان نوم دې څه دی؟ زبرجان. په څوم ټولګي کې؟ شپږم عالی. څوم نمره یې؟ پنځم نمره. څنګه دی دلته د دې لیسې وضعیت څنګه دی؟ کتابونه هم شته، معلمان سم سبق درته وایي، امکانات نور درسي شته؟ تر ټولو لیسونه زموږ لیسه ډېره پرمخ تللې ده. استادان یې ښه استادان یې، هره ورځ په خپل وخت موږ ته سیند ته راځي، موږ ته سم درس راکوي، کتابونه موږ ته. چوکۍ او میزونه او په اصطلاح د سیمپي کوټیم ټولې ښې فعال دي؟ ښې فعال، سمې صفاس پرېښو. د کوم کلي نه راځي؟ لرې راځي که نږدې ځای نه؟ هلته نږدې لانجې، زړو لانجې. په کلي کې هم داسې کوچنیان شته یا ځوانان شته د تا پسې مثال باندې چې هغوی بې سواده پاتې شوي، مکتب ته نه وي تللي؟ هو ډېر دي، هغه ډېر ځینې لرې دي، او په ځینو کلیو کې ښوونځی نه شته، ځینې خلاص نه دي. ته څومره خوشحاله یې چې مکتب وایې؟ که بې سواده پاتې وایې څومره به خفه وي؟ زه ډېر خوشحاله یم، له خدای ډېر شکر کوم چې زه هلته په لیسا کې درس یم، او له استادانو هم ډېر خوشحاله یم. که غواړې چې شي ډاکټر، انجینر، معلم، څه فکر لرې آیندې ته؟ زه خو فکر لرم چې انجینر شي. انجینر شي؟ که غواړې چې انجینر شي، پیسې به ګټې، که به سړکونه خراب جوړوي، که به جوړوي؟ نه، سړکونه به ښه جوړوه، او وطن ته به خدمت کوم. وطن ته به خدمت کوئ؟ ضربې زبانۍ دې ټوله زده ده؟ نه په نو کې څوک کېږي؟ نه په نو کې یو اتیا. یو؟ آفرین، آفرین. ښه، نور شاګردان هم داسې تکړه دي، یعنی فعال دي، درسونه دې په خانه کې شوي؟ نه، موږ په لیسه کې هر کال درسونه شوي، تر تېلو کارونه هم اوس درسونه شوي دي. او موږ په لیسه کې تر ټولو نه هم ښه، تر ټولو لیسې نه هم ښه تکړه شاګردان شاګردان لري. په اطرافي سیمو کې داسې کلي شته چې هلته د مکتب نه وي او شاګرد مکتب ته نه ځي؟ په دې سروبي ولسوالۍ کې ډېرو سیمو کې شته چې هلته مکتبونه نه شته، او له ډېرو لرو جایو دغه مکتب دلته شاګردان شاګردان راځي. ښه، نو د معارف نه دې غوښتنه څه ده چې نور دلته څه وکړي؟ مثلا کوم کمبوتات او مشکلات لرئ دلته؟ نه، موږ د چټو سیمپو کتابونه نه لرو، او د سپور دپاره څه میدان نه لرو. نوم دې څه دی، څه مسؤلیت لرئ دلته؟ دلته نوم یې عبدالولید، او د ښوونکي په حیث باندې وظیفه کوم په د سروبي مرکزي لیسه کې. کومو ټولګیو ته درس وایې؟ د ابتدایي دورې ته، له څلورم نه تر شپږم پورې. خپله دې څومره زده کړه کړې ده؟ خپله مې دارالمعلمین ویلې ده، سایز څنګه مې ویلې ده، او څوارلسم پورې مې ویلې ده. نو ولې بیا لوړې سیمپو ده که د تا نه لوړ خلک هلته شته؟ دلته که تاسې وګورئ، اطراف سیمه ده، دومره خاص مسلکي استادان خو پیدا کېږم، خو داسې چارده شپاړسم پاسان یا لیسانس استادان چې دي هغه دلته نه پیدا کېږي. نو موږ مجبور یو چې دلته تدریس ورته وکړو. د تا په نظر باندې دلته اوس خلک څومره کوشش کوه، څومره
چې بچان باندې سبق وای څومره علاقه دی علم او دی پوسه پیدا کړی ځوانان او مثلا مشرانو نسبتا لکه چې په خوا چې په سلو کې نیوي پیسه دلته خلک چې دی خپل بچان د پوهې لپاره مکتبونو ته لیږي دیارلس سوه اته نوي کال چې ده موږ دلته شاهدي حال یو چې تیرو کلو کې به دوه سیمپونه او چې زیات به شول درې سیمپونه به د لومړۍ ټولګي شاګردان به راتلل خو شش کال نسبتا تر هغه یعنې څلورم سیمپ هم د د مرکزي لیسه کې د لومړۍ ټولګي څلور سیمپ د شاګردانو برابرۍ زي ډېر خلک اوس لیواله دي. قدرمنو لیدونکو، که څه هم په د تېرو کلونو کې د هېواد په ټولو برخو کې کار وشو، یو د هغو کارونو نه د سړکو جوړول وو. ولې زیاتره سړکونه داسې بې کیفیته جوړ شوي چې په اصلي جوړولو نه دوام کال وران شول؟ دغه سړک چې ګورئ او دغه پل چې ګورئ، دا د پکتیکا ولایت د ورګون د سیمې نه غځېدلی دی تر سروبي همدغسې تللی تر آباده پورې. دا د تقریبا لس دولس کاله مخکې جوړ شوی، خو اوس کاملا تخریب شوی دی. د سړک تر څنګ چې کلي تخریب شوي دي، څو پلونه یې هم اوبه وړي دي، ځکه هغه ظرفیت چې دغه پلو نه درلود چې باید هغه اوبه د دغه ځای تېره شوي وای. ښکارته هم یو پل دی او پورته هم نور پلونه دي، پلچکونه دي، سړک کامل د مابین نه تللی. زیاتره هغه باردار موټر چې دي انګوره ډېر د باډر نه راځي، یا د دې خوا نه ځي ای خواته، نو په داسې سختو لارو کې لکه دلته چې اوس ګورئ، د تاسې تصویرونه ګورئ، دا په دې لاره باندې ځي، سخت په زحمت وي، موټر کې چاپه شي، کیونې کلي. نو دغه پول اوس په کامله باندې ړنګ شوی، کوزي استنادي دیوالونه دي، هغه هم د مابین نه تللي دي. دا هغه کارونه وو چې موږ مرکزي دولت پاملرنه ورته ونه کړه، او هغه شرکتونه چې یا یې تجربه نه درلوده او یا هم خاین وو، دغه سړکونه یې بې کیفیته جوړ کړي. اوس د سروبي ولسوالۍ، د ورګون د ولسوالۍ خلک چې په دې لاره باندې تګ راتګ، او هغه ډرایور چې مثلا د انګور اډې نه او تر غزنی او تر شرنې پورې چلیږي، د دې لارې نه سخت شکایت کا. دولت هم تر اوسه د دې نه ترمیم کړی دی، او نه یې هغه په اصطلاح چې بیارغونې کوم کار پیل کړی. زیاتره خلک چې ګوري، اولینۍ غوښتنه یې همدغه ده چې باید دغه سړک په اساسي شکل باندې جوړ شي. که څه هم د ورګونه برسیره تر سروزی پورې یوه ټوټه سړک تیر کال بشپړ شو، او بل د رباد سیمې نه تر انګور اډې پورې یو بل سړک جوړیږي، ولې په مابین کې دغه ټوټه سړک چې تقریبا دیر یا څلوېښت کیلومتره فاصله ده، دا همدغسې پاتې دی، کنډ و کفر دی، او ذاتي د تګ راتګ نه دی. د پل نه ماین غورځولی، نه چا ماین ولاندې کړی. پل په ده خاطر خراب شوی چې صحیح جوړ کړی نه ده، صحیح کار یې کې ونکړو. دغه کوم د سړک انجینر چې اوس خاین و، د ما په خیال غونډې روپۍ دالې دالې سره وشیندلې او په سړک یې مصرف نه کړلې، لزکه د مو سړک د سروبي سړک او تر ورګونه پورې غونډ خراب شو. د اوبو له لاسه، د موټرانو له لاسه خراب شوي دي، چې درون موټر پر راغلی او صحیح د جوړ کړی نه ده، او د اوبو له لاسه د تخریب پیدا کړی ده. او یو دغه پل نه ده، دغسې نور پلونه هم ډېر دي، لکه پر آباد کې او د زامې پل. او اوس ډېره لار خرابه ده، چې غونډ موټران کوس تر دغ ځي، او موټروانانو ته ډېر زیات تکلیف ده. یو څو ورځې مخکې په خټو کې دلته زیات موټر هم چپه شول، او خلکو ته ډېر زیات تاوان ورسېدو. بیا چې اوبه راشي، نو هغه به تر هغه ټایمه موټر ولاړې تر څو پورې چې مکمل لګاټ ختم شوی نه وي، او اوبه مکمل پاکې وچې شوی نه، موټر نشي کولی چې په پورې ځي. چې موټر تګ و راتګ په کوي، ګډ سړک پیدا کړی، او سړک مکمل تخریب شوی ده، هر جای تخریب پیدا
کړی دا دغه دوړي بل موټر زندې نشي تللی او په خلکو باندې ډېر اغېزه کوي چې هغه په موټرسرکۍ باندې تګ و راتګ کوي هغه نشي کولی چې تیز تګ و راتګ وکړي او د ګرد له امله غونډ خلک مریضان دي. اساسي روډ صحیح نه ده جوړ سوی د خلکو مریضیتات او باغونه نور دغس مشکلات زیات لري د دغو خاورو له لاسه چې دا زیات خراب ده. د خلکو غوښتنه دغه شا ده چې موږ ته روډ بېرته له سره له سروبینه له رباته تر ارګونه پورې نوی جوړ شي لکه څه رقم چې د بارډر تر رباته پورې نوی جوړ سوی ده موږ هم داسې غواړو چې موږ ته هم داسې جوړ شي. حاجي نوم دې څه دی؟ عثمان کاکا. په څه کار لګیا یې په دې خوړ کې؟ نه خی ته موټر یې شپه وړه دلته شاخی تور ټنګی خی چې نه یم یو کې مات اوس که باران راغی به ټول دغه ځای ولاړ دومره خدای ته هغه د پل ولې مات شو؟ د پل ولې ړنګ شو؟ نو پل خو هلته مات و اوبه یې وړ اوبه یې وړ بېخي سم نه و جوړ شوی؟ بېخو په اول کې سم نه و جوړ باره جوړ کړو هغه بیا بیا پسې وړو خو ډېر کمې ورکړې اوبه زیاتې وي اوبه زیاتې وي اوبه زیاتې وي اوس دلته چې د موټر راځي خلک وایي دلته ډېرې موټرې بندېږي د درنې موټرې د کوم وخت چې باران وي خټې وي څومره موټر دلته چپه شوي دي لنډو وختو کې څومره زه د ته امر شد موټر نه دي دلته به چې څرنګه اوس دوه ساعت کې باران وشي باران وورې تر هغو لاندې شخلو پورې لیکه ته ولاړې یعنې دلته نه شي تېرېدلی؟ یا نو دلته هلې کوتر خو نه شي پهواتې نه خټو کې نښلي خټه ده ټوله تنبلۍ ده خټې ده ټولې خټې دي په دا مخ بارانو کې چې وورې دلته څومره موټر بند پاتې شوي وو دلته یاره ډېر ډېر پاتې سا بیا ولاړ نو ته د جمپونه ممپونه جوړولی شي؟ جمپو ممپو اختای د خدای برخاز دغه بلکې دغه ځای کې شخي دا نه ده ښه تیږې میږې وړوړې خلک پیسې درکوي همداسې کسان نه شي څلور نیم لدلې لامخ که سبابې چا موټروان نه ساتم نو واوه که نه ویني وروره دا خدای دپاره اختی یعنې د ورځې څو روپۍ ګټې بیا هم څوک درکوي که نه درکوي؟ ما اختی وویل راغلم ما خدای خپله ټیکه نیولې وه دلته ګلودو ټیکه نیولې وه راسه هغه دوی خپل ټیکټرو کار کوم په ټیکټرو کار ما دا دوه شپې دلته راغلم د خدای دپاره موټرې وویل پرون د څو روپۍ وګټلې؟ مرزان مو نه نه سرپې چا نه ولا کتلور نه مرا کوي د موټر چې تیرې ګور فهم نه کسان نه کتلور نه مرا کوي د موټر ویل یعنی خدای دې پاک چې بارونه نشي به دا وړ موټر تیرې دا شي وړ بیا دا د خور باندې په دې فار باندې وړ بیا تیرې نور داسې پلو نشتا پورته او کار داسې پلو نشتا چې هغه هم خراب پیدل تا ستا دا د لباس وته ډیر خو پلو نه دی ولې نه د سړک خرابواله ای تنا دی وستونځ نه ده چې موټر نشي پکې تلای هغه موټر چې کی چپکیږي یا موټر پکې نیکلی هغه خو وستونځ ده بل وستونځ ده چې کوم وخت دلته ناروغ پک شي په دې خوړو کې اوبه راځي نو بیا موټر معطل وي یوه ورځ نیمه ورځ چې څو هغه اوبه ولاړې شي نو چاته چې مریض پک شي یا ناروغ پیدا شي نو هغه مجبور دی معطل شي او مریض دلته خدای پاک ته وسپاري د رسیدګي نشي کولی چې شفاخانه یا کلینیک ته یې ورسوي. بله مهمه ستونزه یې دا ده چې دلته هر چې داسې سړک خامه د یو دوړې دي که باد دې خوا وه نو ټولې دوړې تقریبا درې څلور کیلومتره په دغه منطقه باندې خورې وي او که باد بیا د لویدیځ لورې نه وه نو بیا دې سیمې ته ان انسانانو ته ان دغه نباتاتو ونو ته دا ټولې ته ګردونه لاندې پټې دي داسې چې خلکو ته ګوري دولت دې سیمې ته هېڅ پاملرنه نه ده کړې دوی وایي چې دولت دلته دا چې سړک یې نه دی جوړ مکتب هم دغسې پاتې دی د زراعت په برخه کې هم هېڅ کار نه دی شوی دوی هیله هم دا ده چې باید دلته دولت راشي ځکه د سیمه امن هم ده مشکل هم نشته خلک هم یې دولت ملاتړې دي خو دولت دلته تر اوسه کار نه دی پیل کړی دا ترګزاران خو داسې ده چې ما خپل د موټر ته وینې بزامې په لګړ کې را دي شخص ماشین یا بچکو شپېته زره روپۍ له مازې پرې ولاړې ورپوه طریقه نه لرو د پل دیورې نه دی ړنګ سوی دا شل وارې ړنګ سو دلته شل وارې موټرې چپه شوې او شل وارې موټرې اوبو یې وړلې موږ روډونه د بازارو منځونه د ټول خراب دي جوړ نه دي چې بازار ته ورسو روجانه نه که په کور کې کالي واغوندو چې بازار ته ورته کالي غونډ بېرته په خټو چې بیا چې کور راځي پښه دې په کور کې نه پرېږدي کالي دې خراب دي پلاکه شه دې خراب ده په ورځ کې درې وارې کالي بدلو دوړې باغو ته میوو ته هر شته تاوان لري کورو ته انسانانو ته چارپایانو ته هر شته تاوان لري دوړې ولې حکومت دا نه جوړوي مشرانو تللي نه دي تللي څه ورته ویلي څه غوښتنه دې کړې مشرانو هله دا اوازې خو شل وارې وار به دی اوس راځي اوس راځي روډونه راته جوړې دي بازارونه منځونه راته جوړې دي کلي روډونه راته جوړې یا سم نه دي سوي پروش کال چې پل جوړاوه دلته خالي بازوان ورته کې کېښولل بازوان لاندې خالي دومره کې سیمټ ور کړل بیا پل پرې شو بیا دی لاړل بیا چې یو برام اوس په لړانکو پاس به په پلو پاس او بایوشتي د روډ به پاس نه راوشتي وبا د دې شو چې دلته یو ټیکټر وال وو ټکانې ولاو ټیکټر وال لګیاو لګیاو ورستای بیا چې خپاري راو غشتلې بیا ته یو سوپر وایف شالاته بیا په یغږ کې څه ده 15 سوپر الاته وایوشتي د سامان وال بیا چې لغینه بعد بیا دلته درې سلور سوپر وایوشتي کې بیا لغینه دلته د پول ته راغلی ول پل کوت بیا دی ویل چې پل روغ ده هغه چې برام اوس پل ړنګ سو مکمل موږ چې موټر یې څرنګې ساری چې
او بلر روب جات لا برانوسه په لار باندې راځي الته ماوري الته کاته ماوري په بیګا مالته وایوشتل یو خزیره چې مونږ نه تنها دی پکتیکا ولسته بلکې دی لوی پکتیا دی ټول زوند دی پوره چې مونږ خزیره لږه غدره چې سخت کول خپل دی جلوتما بولس مشر په لوتو مهرباني سره دی مونږ دی شکین یا دی بارډر دغه ساحه چې د اوس توست تللی وای دغه لاره هم ترانزیت شوې ده رسمن ترانزیت شوه او د ګلم خان بندر هم رسمن ترانزیت شوی ده کله چې د پاکستان د بهرنیو چارو وزیر افغانستان ته راغلی و د مونږ د بهرنیو چارو وزیر دا خبره ورته شریکه کړې ده دواړه طرفه په دې توافق ته رسېدلي دي اما دا کارونه یو څه وخت اخلي ځکه کومه لاره چې ترانزیت کېږي د هغې دپاره د تاسیسات او نور ټول امکانات پکار دي د هغوی هرارخیزه مطالعه کېږي چې هغه په دې کارونه ټول خلاص شوي دي یو څه وخت به واخلي یو څو میاشتې وخت به واخلي نور خزیره دغه ده بیا هم دمونږ دپاره او شخصا د ما دپاره هم د افتخار ځای هم دا ده چې دمونږ په پیشنهاد او د ولس په پیشنهاد ولس مشر په لطف سره دمونږ په وخت کې به انشاءالله دغه سرک کله ترانزیت شو دا د ما دپاره غټه خبره ده کتام په افغانستان کې په تیرو کلونو کې ډیر کارونه وشول مؤسسات کار وکړو دولت کار وکړو بهرانیانو هیوادونو دلته کارونه وکړل خو په ځینو ځای کې چې کار شوی هغه ډیر د کیفیت د لحاظه ټیټ دی یا اوس تخریب شوی یا کامل د مابین تللی دی دلته سروبي ولسوالۍ کې چې ګوري یو د دغه بازار سرکونه دي چې په اول ابتدایي حالت کې په تیږو پر شوي دي اوس ټول خراب شوي دي یعنی هغه دوړې ګرد خاورې دي چې کړي وي بل دغه سړک شي دي ارګونه راغلی او داسې تللی دی تر اباده پورې چې تقریبا دیش پنځه دیش شاد سلوی کیلومتر پورې امتداد لري دا په اول دل جوړ شوی خو کیفیت خراب دی وستول کانو کا پر شوی دی مابین تللی ځوان نن دې سره ګل بهار لکه په زور غایګه نن دې شي دی ګل بهار څه کاروبار کې مکتب وای محصول یی بکاندار محصول یم محصول ها په کومه پوهنځی کې چیرته په کوم پانتون کې دلې یم پکتیکا ولایت سروبي ولسوالۍ مرکز لیسې کې زده کړې کوم نه ښه محصول نه یعنی شاګرد دی شاګرد دی هغه څوک چې پانتون وای کوم سیم کې یو لسم څنګه دې مکتب وضعیت څنګه دی کتابونه چې دې ډیره کتابونه نه په مکتب کې هغه بیا شاګردان له بازار اخلي ډیره شاګردان داسې چې اقتصادي کمزورې او هغه کتابونه نه شي اخیستل د موږ له دولت نه دا خواسته دا غوښتنه ده چې باید کتابونه برابر کې د مکتب سیمپونه برابر کې میزونه سره برابر کې استادان هم که درس درته وایي مسلکي استادان شه مسلکی استادان لر یو دو لر نور نست مسلکی استادان نور د مکتب نظم او دیسپلین هم څنګه دی برابر نه ده دومره کته د کوم ازار ازل د نجدې کلری کول نه مش دلته نجدې دلته نجدې ها د اطرافو کلیو نه دلته پولیس د څوک راځي کنه الته په اطرافو کې نشي شته نه راځي کله ور چلار بند یغه بیا پاتې بیا نشي راتله لای نشي راتله ها څوک تر اوسه د نوټ ګل سم نشي فارغ شوی مثلا په سلو کې څوک سره پانتونو د کامیاب شوی دی د شاګردان په سلو کې شل پیسه شل بیسره انور شي بیا نه پات شي شخصي پنتون نه ویلې چې د امکانات شته دي خلکو سره نه دومره امکانات نه لري څوک چې دوله سمه پاره سره هغه ډیر خلک چې بل سفر کوي لا خپل کارونه د کور نور کارونه کوي د جنو لیسې یا مکتبونه درته شته نه نشته بيخي نشته د سربي په لاسه کې یو مکتب هم نشته یا دلته نشته په سنو کې ستا یو مکتب یو مکتب شته نور نشته یا نور نشته نه خلک نه غواړي ک نور مشکلات دي خلق هم نه غواړي او نور مشکلات ست سره نور مشکلات شته یعنی دی ورګون ځای د شرن د مکاتب وسه چې وګوري د تاسو د مکتب هغه وضعیت ارزیابي کې وو په سره دغه نه راټیټ دی یوه نه 50% راټیټ دی 50% ها کای دولت نه غوښتنه سره ایتاسي
د دولت نه می دا غوښتنه ده چې مکتبونه مشته جوړ کی سړک جوړ کی او کتابونه مشته باید پرکه ځکه کوم شاګردان سي ډیر غریبان یا کتابونه نه لري بیا غن نور په بازار کې اخلي ډیر خلک ډیر شاګردان داسې دي چې دومره اقتصاد لري چې کتابونه مو اخلي یو ستم مسدی دا او هر سړی غواړي چې تر یو ځای پورې ځان ورسي تر یو ځای پورې لاړ سي سره به هم ځوانان هم داسې دا تعلیم سره مینه لري له هیواد خاورې سره مینه لري هر ځوانې غواړي تر څو تعلیم وکړي او یو څه استعداد په ځان کې پیدا کړي او د پکتیکا او د لوی افغانستان نوم اوچت کړي خلک داسې یو غریبه طبقه خلک ده له بازارو جې لري ده وروره جان هغه خپل کور خونه ته واس نه رسېږي بیا پاتې دوکان سي خو دا خو یو د غربت مسله ده سره هغه خلک غریب غندیم دي او بل د بازار منځ باید د حکومت جوړ کړی وای یو د صفایي لرلی چې دلته شاینه تم کېدی او بونه تم کېدی خټ نه جوړېدی اتې خلک هم زړونه ځینې خراب وي مطلب دلته چې اوس دلته اوبه بران وسي دا وطن خټی اتې صفایي هم خراب وي ډېر تکړه خلک دي ور په دغرو کې وچ پچ ولاړ خلک نه شي اوسېدلی نه شي اوسېدلی نه شي اوسېدلی ولې د دوکاندارانو چې سړی نه نیسي چې په د پیسې ورکوو دغه پفاق او پسترې کا ولا داسې امکان هم لري دغه پاته ماته نهشته زه لږ کېدل د بازار لري همدغه شي خلک هم کېدای شي یبه خو ذاتی د سپای خو د افغانستان غونډه غشي حال د چیرته بازار ته لاړ شي هغه وګوره دلته په دې بازار کې د څومره کلیو خلک راځي دلته سودا وکړي ولا دغه خو دغه شکین څومره خلک د څومره ناواده دغه سرحد باندې پراته خلک د ټول دلته راځي اول دلته راځي بیا یو نیم سړی د سپیشي چې بیا پلت بارډر تم کیږي او سراتیر سره شاوخوا د غرو کوچان د ټول دلته راځي د بازار ته غم راځي شي پیدا کیږي هغه د ژوند ټول شان د پیدا کیږي شي ان شاء الله پیدا کیږي هر شي پیدا کیږي هر شي پیدا کیږي یار ان شاء الله دلی ته خوب دش پیدا کیږي خو غله پیدا کیږي غوړی پیدا کیږي چوینه پیدا کیږي د وړ کې د لوبو سامان پیدا کیږي او چا څه شاید د ژوند ارتیا هغه پیدا کیږي یار شخصي ډاکټران خوستا خو شخصي ډاکټران خالق خپل ګولې خرڅي دوايي خرڅي د تا په مرګ په ژوند نه تړلې اور راجانا او پات سو د کلینیک مسله چې دا هغه ودلته یو کلینیک جوړ شوی ده اور راجانا په علاج نه پیږي د خلک مریضان اله د غجاج شرنه ده وړه غزنی ته وړه کابل ته وړه تر ورګون ته وړه د خلکو په ژوند کې د اقتصادي په لور څومره تغییر راغلی مثلا د پخوانه د خلکو اقتصاد څومره ښه شوی یاره خلک خو دا چې بد نه دی خو اقتصاد خو د غونډه افغانستان خراب ده او د مجرم د غشت افغانستان په پرتله باندې خو بیا هم بد نه دی د گزارې ول حال ده د شیو مخشنه دي چې دوی تر خپل اقتصاد باندې متکید که څه هم د خبره بده ده مثلا په خو به خلکو ډیر پاکي صفای ته اغنه د لو لاسرسي نه لو مثلا صابون شاپو د کور پاکوالی دی وربای پاکوالی مثلا د بازار څومره سرتوب کې راغلی څومره مودرن شوی څومره پاک شوی د خلکو ژوند یاره خودش یو مخنه ده کراغله لکه تو چې شارو الکسا ده خو خیر تر پخوا وختو کې وس شدی او دلته د لباس د افغانستان چې کوم د دغه د لباس هغه خړ نه منه لباس د ټول افغانستان تر نور ملکو پر طلا باندې هغه خوشی شکاری سپاش کری به ملکو نم سپای الته کو ته صاحب کاله باندې تر دغه بعد په دروازه خاورو دروازه ده د دولت نه وخته نه ده دولت دلته ولی کار نه کړی ولی دلته پر مثلا په بازار کې په کلینیک ولی پاتې دی وخته نه ده دولت نه دغه غوښتنه ده چې کوم مسؤلیت دی یو قوم دی پاره یو د ملک دی پاره هغه باید دی وکه روډ را جوړ کا مطلب مکتبو ته فکر وکا د مکتب پښتنه وکا او را جانا چې کتاب دستا چادر کړای دا نه در کړای معلم دستا یا ډیپټی کا نیکا اور را جانا د کلینیک پتہ ولګی چې ودر ډاکټر ستا کې نسته کې دوايي مې په جای دی که خرچ څه وی دی سره د شیدار شي پات پښتنه وشي
دیوالو